اوس مهال په هیواد کې د هغو دوو ښځو له جملې څخه چې له 15 څخه تر 40 کلونو پورې عمر لري، یوه یې د وینې د کمښت سره مخ ده. که تاسې د ستړیا، سرګرځېدلو یا د فکري تمرکز د کمزوري احساس کوئ، کیدای سي وینه مو کمه وي. که درملنه یې ونه سي، د امیندوارۍ په وخت کې به د سختو ستونزو لکه د وخت څخه مخکې زیږون د خطرې سره مخ سي. اکثریت از خانم های افغان در سنین 15 الی 49 سال دچار کمخونی می شوند. در صورتی که شما احساس بی حوصلگی، خستگی، سرگیچی می کنید، ممکن است به کمخونی دچار شده باشید. در صورتی که شما تداوی نکنید، ممکن است سبب اختلالات در زمان حاملگی و همچنان ولادت های قبل از وقت شود.